په کابل کې ځانمرګي برید او درانه مرګ ژوبله اړولې ده. سلام ستړي مشای پام وکړی د یاران ټي وی یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر ته. راپورونه وایي چې نن د افغانستان د لویې څارنوالۍ پر کارکوونکو یو ځانمرګی برید شوی چې له امله یې درانه مرګ ژوبله اوښتې ده. نتایج شوي راپورونه وایي چې دغه پیښه کې 15 تنه وژل شوي او د ټاپیانو شمیر معلومه نه دی. دغه پیښه نن دوشنبه د وږي 12 مازدیګر 4:00 شاوخوا رامنځته شوې او د کابل امنیه قمندانۍ هم تایید کړې ده. راپورونه وایي چې برید د کابل ښار د شپږمې امنیتي حوزې اړوند د میرویس میدان دارالامان پر لویه لاره شوی دی. سرچینې زیاتوي چې له یادې سیمې د امبلاسونو غږونه هم اورېدل کېږي. د کابل امنیه قمندانۍ په اړه د مرګو ژوبلې او څرنګوالي په اړه نور معلومات نه دي ورکړې، خو ویلې دي چې له پلټنو وروسته به له رسنیو سره دقیق معلومات شریک کړي. ایران د ګیس پایپ لاین منصوبې په سر نړیوال عدالت کې په پاکستان د 300 کروڑونو ډالرو د تاوان د دعوې کولو خبره وکړه. د پاکستان له لورې د ګیس پایپ لاین په منصوبه کې د عملي کار د نه پرمختګ له امله ایران ویلي دي چې په نړیوال عدالت کې د پاکستان پر ضد د 300 کروڑو ډالرو د تاوان دعوه کولی شي. د ایران رسنیو د راپورونو له مخې چې ایران د ګیس پایپ لاین په منصوبه کې د پاکستان لخوا د عمله نه کولو په سر پاکستان ته وروستی نوټس لیږلی دی. د ایران سفارتي سرچینې ویلي دي چې ایران پاکستان ته اشاره کړې چې په نړیوال عدالت کې پر ضد د 300 کروڑو ډالرو دعوه کولی شي. د پاکستان د بهرنیو چارو د دفتر وایند ممتاز زهره بلوچ د پنجشنبې په ورځ د ایران لخوا پاکستان ته د لیږل شوي نوټس په حقله د یوې پوښتنې په ځواب کې ویلي وو چې دا معامله د پیټرولیم وزارت اړوند ده، خو هغې واضح کړې وه چې اسلام آباد له تهران سره ټولې چارې د دوستانه خبرو اترو له لارې هوارول غواړي. په رسنیو کې که هر څو د ګیس پایپ لاین په معامله بحثونه راپورته شوي، خو د پاکستان د پیټرولیم وزارت تر اوسه په دې اړوند هیڅ غبرګون نه دی ښودلی. د یادولو ده چې د پاکستان او ایران ترمنځ د ګیس پایپ لاین تړون په 2010 کال کې شوی و. د تړون له مخې ټاکل شوی وه چې د ایران د جنوبي فارس د ګیس فیلډ څخه به د پاکستان بلوچستان او سیند صوبو ته د ګیس پایپ لاین وغځول شي، خو د امریکا د بندیزونو د اندېښنو له امله پاکستان له خپله لورې په دې منصوبه کې کار ودرولی دی. د څېړونکو په وینا په موجوده وخت کې چې پاکستان د اقتصادي کړکېچونو او په سیمه کې د سفارتي ستونزو سره مخ دی، د ایران لخوا نړیوال عدالت یا محکمه کې په پاکستان د 300 کروڑو ډالرو د تاوان د دعوې کولو اشاره د اسلام آباد ستونزې لا پسې زیاتولی شي. څېړونکي وایي چې د پاکستان له لورې د سنجیده جواب نه ورکول کېدو او عملي ګامونو نه اخیستل کېدو له امله ایران د نړیوال عدالت ته د تګ جواز لري. په اسلام آباد کې د ایران دولتي خبري شبکې ایرنا خبریال افضل رضا وایي ایران د نړیوال عدالت ته د تګ سنجیده پریکړه کړې ده، خو قتل به دا وي چې د پاکستان د پیټرولیم وزارت په دې صورت حال کې څه رقم ګامونه اخلي. نوموړي ویلي دي چې د ایران له لورې له لیکل شوي خط څخه دا خبره په ډاګه کېږي چې داسې هېڅکله نه ده چې ګنې دواړه هېوادونه دا معامله په پټه خوله هوارول غواړي.